يوم صدا او يوم خيد بوكون يوم صدا او يوم خيد زما صدا او يوم خيد بوكون بار دارا مصيبت تلي دير خا زما صدا او يوم خيد بوكون بار دارا مصيبت تلي دير خا مولا دزان نه پمن زیاد مهم دي بل کور ناس ته مون جنت وي دیر وقت نوی نوی امتحانونه په ما ماخلا زه د حق په لارې په اسانه کله ستون یم مرګه چې راځې نو ماته دومره ډاډه مه راځه مرګه چې راځې نو ماته دومره ډاډه مه راځه ته خو ګورې مرګ یې په زوم ګورې خو پیاولار ولاس پرلې په بلا تیر شو په بلا تیر شو خدای خبر کلا راغلې او چې کلا تیر شو او چې کلا تیر شو پیاولار ولاس پرلې په بلا تیر شو پرلې په بلا تیر شو خدای خبر کلا راغلې او چې کلا تیر شو او چې کلا تیر شو ډېر مونږ پکیو نړلې او بل تډالې د ګلو او ډالې د ګلو مونږ پکیو نړلې او بل تډالې د ګلو او ډالې د ګلو پم پخوارو پرلې دا ځلې بے ګلا تیر شو بے ګلا تیر شو پیاولار ولاس پرلې په بلا تیر شو او په بلا تیر شو خدای خبر کلا راغلې او چې کلا تیر شو او چې کلا تیر شو د پسرلې ټپ مې ون خات د شونډو پسر او د شونډو پسر د پسرلی ټپ میون خات د شونډو پسر او د شونډو پسر د زړګي ناخ مې د خیبر نه تر کابل تیر شو تر کابل تیر شو مونږ په یوه لار ولاس پرلې په بلا تیر شو او په بلا تیر شو ډېر ډېر سلام ډېر ملګرو مونږ نه پتلو نه پراتلو ملګرو مونږ نه پتلو نه پراتلو پوښو پراتلو پوښو خدای زده چې سلا راغلې او چې سلا تیر شو او چې سلا تیر شو مونږ په یوه لار ولاس پرلې په بلا تیر شو او په بلا تیر شو ملنګت چالس پرلې چال ګلونه واړي او ګلونه واړي ملنګت چالس پرلې چال ګلونه واړي او ګلونه واړي چې د ځوانې پرلې پتا باندې پاگلا تیر شو چې د ځوانې پرلې پتا باندې پاگلا تیر شو او پاگلا تیر شو مونږ په یوه لار ولاس پرلې په بلا تیر شو او په بلا تیر شو خدای خبر کلا راغلې او چې کلا تیر شو او چې کلا تیر شو